خپله یو پیښه کېدل په معنا باندې چې یوه پیښه رامنځته کېږي حادثه. صحیح دی؟ په دې ځای کې د ایونټ څخه هدف دا دی چې د سمپل سپیس فرعي سیټ عبارت له ایونټ څخه دی. د یو سمپل سپیس فرعي سیټ یا سب سیټ د سمپل سپیس عبارت ده د ایونټ څخه دی. دا معنا چې که چیرې ته راولاړېږې مثلا مثال ډایس یو دانه ډایس غورځوې. دا یو دانه ډایس چې ته غورځوې ته احتمال د دې پیدا کوي چې تا ته د شپږو طرف راسي شپږ ټکي چې لري او دغه د شپږ چې دی دا عبارت ده یو ایونټ څخه دی. په دې خاطر باندې چې دغه شپږ چې دی دغه په دې ځای کې دا شپږ نشته دي دا په اصل کې دغه سیټ یو څخه تر شپږ پورې د دې سیټ یوه برخه ده. صحیح دی؟ نو ایونټ چې دی هغه د سمپل سپیس و فرعي سیټ ته ویل کېږي یا موږ تاسې په پښتو کې حادثه موږ ته وایو. دغه په پښتو کې پیښه په دغه کې مثلا حادثه. صحیح دی؟ ورپسې ایونټ چې دی د ایونټ برخې اول د واره امپاسیبل ایونټ. امپاسیبل ایونټ هغه ایونټ ته ویل کېږي چې هغه په خپل ځان کې هیڅ عنصر ونه لري یعنی خالی وي یا خالی سب سیټ یا خالی فرعي سیټ عبارت د امپاسیبل ایونټ څخه دی. مثلا که چې دا تقریبا موږ دغه مرتولی شو فرعي سیټ مرتولی شو دې مثلا یو دغه یو تجربه مثال تجربه سره رسوو په تجربه کې مثلا زه وایم چې زه یو کاین غورځوم دغه ډایس غورځوم د دې ډایس د تاک او جفت نمبر یې ولیکئ چې کوم رزلټ راځي په یو وخت کې. اوس په یو وخت کې خو یا به تاک راځي یا به جفت راځي او دواړه په یو وخت کې نس راتلی. تاک او جفت نمبر په یو وخت کې راتلی شي که چیرې زه ډایس وغورځوم خو یا به یو راځي تاک نمبر دی یا به دوه راځي جفت نمبر دی یا به درې راځي تاک نمبر دی یا به څلور راځي جفت نمبر دی دغسې په ترتیب سره د شپږو پورې. اوس په یوه وخت کې تاک او جفت نس راتلی نو و دې ته امپاسیبل ایونټ ویل کېږي یا خالي سیټ یا خالي ایونټ. ورپسې د امپاسیبل ایونټ څخه وروسته بل ایونټ چې دی هغه د ایلیمنټري ایونټ په نوم باندې یادېږي. ایلیمنټري ایونټ هغه ایونټ ته ویل کېږي چې هغه په خپل ځان کې یو عنصر فقط ولري. یو عنصر مثلا زه وایم چې یو کاین زه غورځوم او د هیډ طرف یې په نظر کې نیسم. د هیډ طرف یې مثلا اس مساوي کېږي په هیډ او ټیل باندې. صحیح دی؟ او ای چې دی ای مساوي کېږي په چیش باندې یوازې په هیډ باندې. نو کله چې موږ تاسو په یوه ایونټ کې یو دانه عنصر په یو وخت کې ولرو و دې ته ایلیمنټري ایونټ ویل کېږي. د دې څخه وروسته بل ایونټ چې دی هغه د شور ایونټ په نوم باندې یادېږي. شور ایونټ و هغه ایونټ ته ویل کېږي چې هغه د یوې تجربې ټول هغه دغه چې دی نتایج چې دی یا ټولې نتیجې چې دی هغه په خپل ځان کې ولري. مثلا که چیرې زه راولاړېږم کاین غورځوم مثال د دې اس یې مساوي کېږي په اچ او په ټي باندې نو ایونټ چې دی ایونټ که چیرې دا مساوي سي په اچ او په ټي باندې دغه ایونټ ته دا شور ایونټ ویل کېږي. صحیح دی؟ نو شور ایونټ چې دی دا ای مساوي کېږي په چیش سره په اس سره چې د دواړو عناصرو سره یو رقم دی. دې ته شور ایونټ ویل کېږي. ورپسې د شور ایونټ څخه وروسته بل چې دی د کمپلیمنټ اف ایونټ دی. کمپلیمنټ اف ایونټ و هغه ایونټ ته ویل کېږي هغه عناصر په یوه ایونټ کې نه وي موجود او په سمپل سپیس کې موجود وي. هغه عناصر که چیرې موږ راواخلو په یو بل ایونټ کې ولیکو دغه ایونټ یې کمپلیمنټ دی. مثلا که چیرې زه یو ډایس غورځوم او په دې ډایس کې د ډایس ټول نتایج مساوي کېږي په چیش سره یو دوه درې څلور پنځه دیم شپږ. صحیح دی؟ اوس ایونټ دی راته وایي ته احتمال د دې پیدا کړې چې مثلا تاک نمبرونه دې راسي یا د تاک نمبرو ایونټ ته ولیکه ماته. د تاک نمبرو ایونټ چې زه لیکمه هغه مساوي کېږي په چیش سره په یو درې پنځه باندې دا تاک نمبرونه شوله. صحیح دی؟ اوس
هغه عناصر چې په دغه سمپل سپیس کې موجود دي په دې ځای کې او په دې ځای کې نشته، هغه عناصر که چیرې زه راواخلم په یو بل سیټ کې ولیکم، هغه سیټ چې دی هغه د دغه ای کمپلیمنت دی. یعنی ای کمپلیمنت دا مساوي کېږي په څو باندې؟ 2 4 6 باندې. اوس دغه د ای داش چې دی ای داش او دا ای دا که چیرې عناصر یې زه سره یو ځای کړم چیرې ځینې جوړېږي؟ بېرته دغه اس ځینې جوړېږي. نو کمپلیمنت اف د ایونټ یا د یوه ایونټ کمپلیمنت هغه سیټ ته ویل کېږي چې عناصر یې په سمپل سپیس کې موجود وي خو په ایونټ کې نه وي موجود. ورپسې د دې څخه وروسته یونین اف 2 or more events دا عیناً د سیټ تیوري ده. یونین یا اتحاد د دوو ایونټو ده، عبارت د هغه سیټ څخه دی چې عناصر یې په دواړو سیټو کې موجود وي. مثلا په دې ځای کې مثلا دا خو ای دی او دا هم ای داش دی. د دې ای او ای داش یونین چې دی دا مساوي کېږي په ای یونین ای داش دا مساوي کېږي په څو باندې؟ 1 3 5 ورپسې 2 4 6 چې دا سیټ دا بیرته مساوي د دغه سیټ سره سو د سمپل سپیس سره. نو کمپلیمنت اف د ایونټ او ایونټ که چیرې موږ اتحاد ورکو سمپل سپیس ځینې جوړېږي. یا لنډ ټول هغه عناصر چې هغه په دواړو سیټونو کې که چیرې موږ د دوو سیټو اتحاد راباسو د دواړو سیټونو دریم هغه سیټ ته ویل کېږي چې د دواړو سیټونو عناصر په هغه دریم سیټ کې موجود وي. اوس په دې ځای کې په دغه سیټ کې هم د دې سیټ عناصر موجود دي او هم د دغه سیټ عناصر موجود دي پکښې کې. دې ته یونین ویل کېږي. ورپسې د یونین څخه وروسته بله برخه چې ده هغه د انټرسیکشن یا زموږ ستاسو په اصطلاح باندې د سیټونو یا د دغه ایونټو تقاطع ده. د ایونټو تقاطع چې ده وایي په دواړو سیټونو کې د مشترکو عناصرو سیټ موږ راباسو او بل سیټ ځینې جوړوو، هغه سیټ ته د تقاطع سیټ ویل کېږي. مثلا که چیرې زه یو سیټ ولرم 1 3 5 او 6 صحیح دی، او بي هم مثلا بل ایونټ ولرم یا بل سیټ ولرم دا مساوي کېږي مثلا په 1 4 2 6 باندې مثلا صحیح دی. نو د A انټرسیکشن B دا مساوي کېږي په اوس دا یو چې دی دا یو په دې ځای کې موجود دی او په دې ځای کې هم شته، په دواړو سیټو کې موجود دی. نو دا هم یو عنصر. ورپسې 6 په دې ځای کې موجود دی او په دې ځای کې موجود دی صحیح دی، دا هم 6 دغه بل عنصر خو به نه وي. نو دغه دوه عناصر چې دي دا دواړه عناصر د دغو عناصرو د دغو دوو سیټونو مشترک عناصر دي. نو دغه د مشترکو عناصرو ایونټو ته د دوو ایونټو تقاطع ویل کېږي صحیح دی. اوس یو شی د ستاسو په یاد وي چې مثلا A داش انټرسیکشن A دا مساوي کېږي په چیش باندې؟ په خالي سیټ باندې مساوي کېږي. خالي سیټ په دې خاطر باندې چې د دواړو تقاطع خو د دواړو مشترک عناصر راباسي او په اصل کې دغه A داش چې دی دا کمپلیمنت د A سیټ دی. که چیرې زه د دواړو تقاطع راباسم هغه حتما خالي کېږي، یعنی مشترک عناصر دوی په خپل منځ کې نه لري صحیح دی. ورپسې د دې څخه وروسته بله برخه چې ده هغه د میوچوالي اکسکلوزیو اور ډسجاینټ ایونټ. میوچوالي اکسکلوزیو یا ډسجاینټ ایونټ هغه ایونټو ته ویل کېږي دوو هغه ایونټو ته که چیرې د هغوی د تقاطع سیټ مساوي په خالي باندې سي، خالي سیټ سي. مثلا دا ډېر دغه هم دی ساده هم دی شاید ټول ورسره بلد یاست. مثلا اس مساوي کېږي دایس ورځومه دا هم 2 3 4 5 او دا هم 6. اوس ای چې دی ای مساوي کېږي په یوازې تاک نمبرو باندې او بی چې دی بی مساوي کېږي په یوازې جفت نمبرو باندې. اوس د A انټرسیکشن B
یا د دواړو ایونټو د تقاطع سیټ په دې ځای کې په دې دواړو سیټانو کې داسې شی نشته چې هغه مشترک ونیسو نشته نو بره دغه دا سیټ چې دی دا مساوي کېږي په خالي سیټ باندې کله چې د دوو ایونټو د تقاطع سیټ مساوي په خالي باندې سي هغه ته میوچوالي اکسکلوزیو ایونټس ویل کېږي ورپسې د دې څخه وروسته اګزاسټیو ایونټس اګزاسټیو ایونټس هغه ایونټو ته که چیرې د دوو ایونټو اتحاد سیټ مساوي په سمپل سپیس باندې سي عبارت د اګزاسټیو ایونټ څخه دی د دوو ایونټونو د اتحاد سیټ مثلا که چیرې په دغه ځای کې زه د A او د B د اتحاد سیټ جوړ کړم دا مساوي کېږي په 1 2 3 4 5 دیم شپږ اوس دا سیټ چې دی دا سیټ مساوي کېږي د دې سیټ سره نو که چیرې د دوو ایونټو د اتحاد سیټ مساوي د سمپل سپیس سره سو هغه عبارت ده اګزاسټیو دغه اگزامپلونه ما ورکړي دي حل کړي مې نه دي تاسو یې ټرای کړئ که مو چیرې جواب راویسي خو ښه خبره ده که مو نه راویسي زه نه پوهېږم چې نن یې حل کړم که را روانه هفته کې حل کړو روانه هفته کې څه دي روانه هفته کې بیا حل کړو اول سوال وایي 3 دانې کاینونه په یو وخت کې غورځول کېږي اول د واره سمپل سپیس ولیکئ ورپسې is the event that shows exactly 2 heads داسې ایونټ چې یوازې 2 هیډ ښکاره کړي B is the event that show at least 2 heads یو لږ تر لږه 2 هیډه باید ښکاره کړي صحیح دی ورپسې verify whether A and B are mutually exclusive دا ثابته کوي چې آیا دغه A او B دواړه ایونټونه دا mutually exclusive دي که نه دي او بل سوال یې are A and B are exhaustive دا اوس چې مو وویله صحیح دی ورپسې د دې څخه وروسته دوهم سوال چې دی